نه دی کرسی شنه دی جامع شین دی واسکټ دی شنه دی کرسی شنه دی جامع شین دی واسکټ دی زما بدرنګ یاره مکه وخرچونه دا وخ یوشتم روزه تیر شوی در دوشتم روزه 2024 دوشتم روزه شپر دا وخت تقریبا 2 بجې دی زه په سفرم را ورسیدم یو کس درې څلور ورځې ښه خواري وکړه او د هغه دا عادت ته چې کله یو جواب نه ورځي ملایانو نم پوښتنې وکړي نیټم ښه ډېر وګوري او د چې کله ځان ښه مطمئن کی چې یاره ما خو جواب زده کړه نو بیا خلکو ته ووایي چې زه په سفر باندې وم او سفر نه نه خطا کوي همیشه د کنډکټر وي ګاډي کې سور وي که څه قصه ده الله ښه پوهېږي معراج کله شوی دی په دې کې هم لږ اختلاف واوره یو روایت کې راځي چې دا د هجرت نه اته میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې دا هجرت نه شپږ میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې دا هجرت نه یولس میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې دا هجرت نه یو کال دوه میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې هجرت نه یو کال درې میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې یو کال پنځه میاشتې بعد مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې درې کاله مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې پنځه کاله مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې د نبوت نه هم مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې په اول کال د نبوت کې شوی دی بل روایت کې راځي چې د نبوت په پنځه پنځوس کاله بعد نه پنځه کاله بعد شوی دی بل روایت کې راځي چې د نبوت لس کاله بعد شوی دی بل روایت کې راځي چې هجرت نه شپاړس میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې سن بارہ نبوي باندې شوی دی مشهور قول مطابق دس نبوی نه بعد گیارہ نبوی سفر د طائف نه بعد شوی دی نو صرف دا اختلاف خو صرف په دې کې دی چې دا شوی کله دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فمثله کمثل الکلب ان تحمل علیه یلهث او تترکه یلهث ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا شنه دی کرسی شنه دی جامع شین دی واسکټ دی شنه دی کرسی شنه دی جامع شین دی واسکټ دی زما بدرنګ یاره مکه وخرچونه څو ورځې مخکې ما د مانځه متعلق یو څو پوښتنې کړې وې نو بیا د عالم او د غیر عالم دا فرق وي چې عالم سړی په عقل باندې مبنی خبرو جواب نه کوي خو چې کوم سړی ان پڑھ وي او د شهرت شوقین وي هغه وایي چې څه مې ویلي وی خو چې چا پیژندلی وی نو دغسې یو کس درې څلور ورځې ښه خواري وکړه او د هغه دا عادت دی چې کله یو جواب نه ورځي ملایانو نم پوښتنې وکړي نیټم ښه ډېر وګوري او د چې کله ځان ښه مطمئن کی چې یاره ما خو جواب زده کړه نو بیا خلکو ته ووایي چې زه په سفر باندې وم او سفر نه نه خطا کوي همیشه د کنډکټر وي ګاډي کې سور وي که څه قصه ده الله ښه پوهېږي نو هغه زما د څلورو سوالونو جوابونه کړي دي خیر څه خو یې خوړلي دي او د یوې خبرې جواب یې کړی دی چې یاره جی مفتي صاحب وایي چې کچری دا مونځ مخکې نه وو او دا صرف
په معراج شپه باندې راغی، نو بیا رسول الله د امیهانی په کور کې څه شی کړی و او بیت المقدس کې څه شی وکړ او د مکه کې مخکې چې آیتونه راغلي و هغه د کم مانځه و. نو بیا یو کس ډېره خواري کړې ده، خو زه خو ځکه وایم چې دغو خلکو سره زه چې دا مناظرې ته نه کینم، ما یقین دی چې دا د چڼو حیثیت هم نه لري، دا د علم د الف با نه هم نه دی آګاه. الله په دې ګوا دی دا صرف جنگی چرګان دي، دا صرف د شهرت وږي دي، دا انتهایی ناپویا او انتهایی بیوقوفه خلق ده. اول خبره خو یې دا کړې ده وایي چې معراج د متواتراتو نه دی او په دې کې هیڅ اختلاف نشته. نو مولوی صاحب اختلاف اول به د معراج په باره کې یو څو خبرې وکم، ولکه په دې نیت کوم چې زه دې د چا جواب وکم، ځکه چې جواب سړی د عالم کوي او سړی د اغس خبرې جواب کوي چې په هغې سړی پوهیږي چې دا خبره ده. صرف دې دپاره کوم چې دوی ته د خپل ناپوهي هم معلومه شي او د دوی پسې چې کم روان خلق دي هغوی ته هم کم از کم د دوی د ناز و د ادا پته ولګي. نو څوک چې وایي چې په معراج کې اختلاف نشته، نو اول خو قرآن کریم په سورت بنی اسرائیل کې په خپله فرمایلی دي چې وإذا جاء وعد الآخرة، چې کله د دوی دویمه وعده راغله نو په دوی باندې بخت نصر حمله وکړه او د دوی هر څه یې وران کړل. او د قرآن الفاظ داسې دي چې په هغې باندې عالم سړی سوچو کې هغه ته خود به خود پته لګي چې حقیقت څه دی. الله فرمایي فإذا جاء وعد الآخرة لیسوءوا وجوهکم ولیدخلوا المسجد کما دخلوه اول مرة ولیتبروا ما علوا تتبیرا. یاره پلانکي مفسر دا لیکلي دي د قرآن په خپله کتل غواړي، قرآن باندې د مفسرینو خبرې ډېرې کمې خیږي. دې ځای کې الله تعالی فرمایي چې کله دویمه وعده راغه وعد الآخرة، دا په 70 عیسوي کې شوې ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدایش نه 500 سال مخکې. نو چې کله دوی باندې حمله وشوه ولیدخل المسجد کما دخلوه اول مرة، لکه څنګه چې اول ورته جماعتونه هر څه وران کړي وو دغسې دوباره ننوتو جماعت ته بقتل زکریا لکه څنګه چې مخکې ورته وجلی و. ولیتبروا ما علوا تتبیرا، هر څه ورته چې په څه شي وصبر شو هغه یې ورته وران کړل. نو په 70 عیسوي کې مسجد اقصا چې ورته ته وایې، صخره ورته وایې، بیت المقدس ورته وایې، دا وران دی. دا بیت المقدس بیا ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې ثابت کړه چې دا جوړ و. دا بیت المقدس د ابوبکر په زمانه کې ثابت کړه چې دا و، د عمر په زمانه کې ثابت کړه چې و، د علي په زمانه کې ثابت کړه چې و، دا د عبدالملک بن مروان په زمانه کې جوړ دی. خیر، دا خو سورت بنی اسرائیل په ابتدا کې چې ما کمې درې ګنټې بحث کړی دی، اچھی چا اوریدلی وي هغه خلک په دې باندې پوهیږي چې تاریخ نه آگاوی او د قرآن نه آگاوی. ما د قرآن د آیت حواله صرف دې دپاره وکړه چې قرآن ویلی دي چې دا جومات هر څه ورته وران کړي دي. نو د معراج په شپه باندې جومات اډو څوک ثابتولی نشي. عمر فاروق چا پوپ سره وعده کړې وه دوه رکعته نفل د یو کاڼي کاڼي په خوا کې کړي و، جومات نه و جوړ. نو اول خو دا یوه بنیادي خبره ده چې په دې وخت کې بیت المقدس و که نه و. دویمه خبره ده، بخاری 3207 نمبر روایت کې وایي بین انا عند البیت بین النائم والیقظان، رسول الله فرمایي زه بیت الله کې وم، نیم ویخ وم نیم ودوم.
بل روایت 3887 کی بین انا فی الحتیم و ربما قال فی الحجر مستجعا وی کلب حتیم یاد دو کلب حجر یاد اولو او دا تش پو ارخ باندی چم لستل لی یاد کری دی و نسائی 81 صفحہ دا حدیث نمبر 448 نسائی لکلی دی چه دریز منز کڑے دی یو زیکی جبرائیل رتا ہوئی چرا کشا دلتا نفل لکا بل زیکی رتا ہوئی بل زیکی رتا ہوئی دریز نفل کڑی یو مدینہ منورا چه کم زیتا حجرت کی گی یو تور سینا یو بیت اللحم بیت المقدس چی ہوتا ہوئی نو طول ناول خدا ثابت اول غواری چه آیا بیت اللحم بیت المقدس د قرآن په حواله چې وران شوی دی دا جوړ و هغه ټایم کې کنه بل روایت 3342 هغه کې وایي فوری جا سقف و بیتی چې زه کور کې پروتم زما د کور چت کولاو شو یو ځای کې وایي چې زه بیت الله کې یم بل روایت کې راځي چې حتیم کې دی بل روایت کې وایي چې هجر کې دی یو روایت کې وایي چې نیم ویخو نیم وده بلکې وایي تش پروت بل ځای کې وایي چې زه کور کې وما او چت کولاو شو مسلم شریف جلد 1 صفحه نمبر 204 حدیث نمبر 416 کې د انس نه روایت ته هغه وایي کان ابو ذر یحدث ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال فرج سقف بیتی وانا بمکه زما د کور چت کولاو شو ماجم الکبیر 1059 روایت د امی هانینا آغا وی چه بات رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اسرا به فی بیتی پا کمش پچ رسول اللہ بیت المعراج تخت زما پا کور کیو یو روایت کی رازی چه بیت اللہ کی بلکی رازی چه حتیم کی بلکی رازی چه حجر کی بلکی رازی چه کور کی بلکی رازی چه دو امی حانی پا کور کی اس راند خلق چا کم معتقد خلق دی هغه چې په دې کې کم خپل مابین کې د دې ربط او موافقت ذکر کولو کوشش کوي نو هغې باندې ړانده خلک به مطمئن شي خو خیار نه مطمئن کیږي او هغې نه علاوه زه صرف دا خلکو ته وښایم چې دا مولایان څومره انپړه وي چې یوه خبره داسې تیره کوي معراج دلته متواتراتو نه دی او بس معراج کله شوی دی په دې کې هم لږ اختلاف واوره یو روایت کې راځي چې دا د هجرت نه اته میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې دا هجرت نه شپږ میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې دا هجرت نه یولس میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې دا هجرت نه یو کال دوه میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې هجرت نه یو کال درې میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې یو کال پنځه میاشتې بعد مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې درې کاله مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې پنځه کاله مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې د نبوت نه هم مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې په اول کال د نبوت کې شوی دی بل روایت کې راځي چې د نبوت په پنځه کاله بعد شوی دی بل روایت کې راځي چې د نبوت لس کاله بعد شوی دی بل روایت کې راځي چې هجرت نه شپاړس میاشتې مخکې شوی دی بل روایت کې راځي چې سن 12 نبوي باندې شوی دی مشهور قول مطابق 10 نبوي نه بعد 11 نبوي سفر د طائف نه بعد شوی دی نو صرف دا اختلاف خو صرف په دې کې دی چې دا شوی کله دی بیا په کومه میاشت کې شوی دی روایت کې راځي چې ربیع الاول میاشت کې شوی دی بل روایت کې راځي ربیع الاخر کې شوی دی بل کې راځي رجب کې شوی دی بل کې راځي رمضان کې شوی دی بل کې راځي شوال کې شوی دی بیا دا په کومه شپه شوی دی یو روایت کې راځي چې د جمعې په شپه شوی دی بل روایت کې راځي چې د هفتې په شپه شوی دی بل روایت کې راځي چې د پیر په شپه شوی دی دا سبل الهدى والرشاد جلد 365 او تاریخ په کم تاریخ باندې شوی دی یو روایت کې راځي 17 ربیع الاول کې شوی دی بل کې راځي 27 ربیع الاول کې شوی دی بل کې راځي 29 رمضان کې شوی دی بل کې راځي 27 ربیع الثانی کې شوی دی
بلکې رازی 27 رجب کې شوی دی. دا ټول ابن کثیر ذکر کړی دی. نو شپږ دیرش اقوال دی په دې کې. او مولانا صاحب وایي چې دا متواترات دي، وایي چې اختلاف پکې نشته. ځکه وایم چې دا خلق نه د مناظرو قابل دي، نه دا د علم الف با تا سا ناګاه دي. ای وایي بله ډیره ناپویه خبره کړې ده، ویلی دی چې دا مون چې دی دا مخکې نه فرض و، خو درې مونځونه وو. وی د معراج په شپه کې پنځه مونځونه فرض شول. الله اکبر! څوک چې نیټ کې تحقیقونه ګوري او د علامه بنوري ټاون وغیره فتوی راواړوي او په هغې کې د ابن عبدالبر حوالی ګوري، د آسماني کتابونو خبره په زمینی کتابونو کې ګوري، د الله تعالی فرایض د ځمکې په ابن عبدالبر کتابونو کې ګوري، نو هغه دغسې شی وي، هغه نه دغسې غلطیانې کیږي، هغه دغسې ګلونه وروي. او هغه زړه کې وایي چې که زه ډېر لوی عالم یم، زه ډېر پوهېږم. ویلي دي چې دا پنځه مونځونو تخپه چې ده دا معراج کې ور میلاو شوې ده. مخکې نه وي مونځ وو، خو صرف درې وخته وو، یا دوه وخته وو سهار و بیګا. الله اکبر! زه کویم چې دا ملایان، الله گواه دی که دا ملایان د خپلو کتابونو نه هم خبر دي. دا ابو داود دی، دی ابو داود کې روایت ته 393 ابو داود کی روایت تے 393 دا روایت دا ابو داود. ځکه زه وایم چې دا ملایان صرف جنگی چرګان دي، دا صرف اور صرف خپل شهرت غواړي. دا خلق علم د الف با نه دي خبر. دا روایت تے 393 حسن صحیح. قال حدثنا مسدد قال حدثنا یحیی عن سفیان قال حدثنی عبد الرحمن ابن فلان ابن ابی ربیع قال ابو داود هو عبد الرحمن ابن الحارث. بہرحال اوږد روایت ہے. روایت دا دے چھ امنی جبریلو علیہ السلام عند البیت مرتین. وی جبریل امین راغ ہے ما تا بیت اللہ کی اگ دو ظلم منزوک فصلا بیا زہرا ہی نزالت الشمس. د مسپخین منزی پا دیتا امراتا اوک، د مازیگر منزی پا دیتا امراتا اوک، د ماخام مونځې په دې ټایم راته وکړ، د ماسخوتن مونځې په دې ټایم راته وکړ، د سهار مونځې په دې ټایم راته وکړ، بیا په دویمې ورځې د ماسپخین مونځ دې ټایم پلان کړی، دې ټایم پلان کړی، پنځه وخته مونځې راته وکړ. بیا یې ثم التفت الی، بیا جبرائیل امین ما طرف ته متوجه شو، راته وویل یا محمد هذا وقت الانبیاء من قبلک. اے پیغمبره، دا پنځو منځونو وختونه چې ما تا ته بیان کړل دا تا نه د مخکې انبیاو د پاره هم وو. هذا وقت الانبیاء من قبلک، د جنگونو شوقیانو په مناظره کې د ځانونو خودنو شوقیانو، د شنو جامو د شنو کرسیانو د شنو وسکټونو شوقیانو، د کنزلو شوقیانو، د شهرت او یوز پسې مړو خلکو، کنزنو کولو شوقیانو، د ځان د مشهورولو شوقیانو، الله دې ستاسو د قوتونه په دین ولګوي، د ځان شهرت باندې نه. الله تعالی دې تاسو ته د ګرځېدلو د چکرو او دغه د شوقونو او د دغو شیانو په ځای دې الله تاسو ته د مطالعې توفیق درکړي، چې تاسو لغونې خپل کتابونه هم پړاو کې، آسماني کتابونه هم پړاو کې. نو دا د ابو داود شریف روایت ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبرائیل امین پنځه منځونه دوه ورځې وکړ، یو ځل په اول وخت کې، یو ځل په آخري وخت کې. بیا ورته ووایي چې دغو دوو وختونو په منځ کې ستا د پنځو منځونو ټایم دی، خو همدغه ټایم پنځه وخته د زړو انبیاو هم وو. نو پنځه منځونه په معراج کې نه دي میلاو. په معراج کې دومره اختلاف ته چې ثابت به نه کې، خو چې سړی څومره ناپویه وي هغه ته هغه خبره کله کله لیدی شي، ځکه چې هغه خو نور څه پړاو کړي نه وي. نو دا ما تاسو ته یوه حواله درکړه. دې نه علاوه لږې نورې هم واوره چې طبیعت دې ورباندې صفا شي، کیدی شي الله تعالی زما دا نصیحت د دې
ورونو د پاره کارګر وګرځي. لہذا دا آسمانی دین ده. دا ابراهیم علیہ السلام ته په صورت ابراهیم 37 نمبر آیت کې الله د مانزه حکم ورکړی دی. ابراهیم علیہ السلام ته صورت ابراهیم 40 کې الله ویلی دی. صورت مریم 55 نمبر آیت کې اسماعیل علیہ السلام متعلق تی کان یأمره بالصلاة کان یأمر اهله بالصلاة. شعیب علیہ السلام ته هود صورت هود 87 نمبر کې الله ویلی دی. اسحاق و یعقوب علیہ السلام ته الانبیاء 73 کې الله ویلی دی. موسی علیہ السلام ته طه 14 کې الله ویلی دی. زکریا علیہ السلام ته آل عمران 36 کې الله ویلی دی. عیسی علیہ السلام ته مریم 31 کې الله ویلی دی. لقمان علیہ السلام ته سورۃ لقمان 17 آیت کې الله ویلی دی. بنی اسرائیل ته سورۃ مائدہ 12 کې الله ویلی دی. دا آسمانی کتاب اوس راشه چې تا ته زه نور آسمانی کتابونه وښایم. مولانا صاحب یوازې په کرسیو او په درو ګنټو مناظرې باندې سړی نه ملا نه درو ګنټو کې د سره یوه خبره هم نه کیږي. مناظرې درو څلورو میاشتو کې کیږي. 50 کروڑ کتابونه لیکلی شوي دي او 50 کروڑ ګندونه دي. صحیح پکشتا غلط پکشتا په درو ګنټو کې به د 1400 کالو ریکارډ څوک وښایي؟ دا خو صرف جنګونه دي ځان مشورول دي او یا ځان په چا وهل دي. دا ځنه ملایان د جواب قابل نه دي نه د مناظرو. دا د دې دي چې سړی وله خېتا توړې ولګی. تاله ته اوس دا پته نشته چې 50 منځونه په معراج کې فرض دي او که 50 منځونه د آدم علیه السلام د زمانې نه فرض دي. خپل ابو داود روایت نه نه خبر. اوس واوره نور آسماني کتابونه. بایبل چې د عیسایانو کتاب دی. بایبل پیدائش باب نمبر 12 آیت نمبر 8 کې د 50 منځونو ذکر وګوره. باب نمبر 17 آیت نمبر 3 کې وګوره. باب 18 آیت نمبر 22 کې وګوره. باب 22 آیت نمبر 5 کې وګوره. باب 26 آیت نمبر 25 کې وګوره. بیا بل کتاب دی د عیسایانو باب خروج. بلکې دا د دې کې د بنی اسرائیلو د خروج ذکر دی چې مصر نهغه څنګه وتلی دي. دا د یهودو کتاب دی. باب خروج باب نمبر 4 آیت نمبر 31 کې د 50 منځونو ذکر دی. زبور آسمانی کتاب دی. 50 باب دریم آیت. 50 باب وم آیت. 55 نمبر باب 16-17 آیت. 95 نمبر باب 5-6 آیت. 138 نمبر باب آیت 2. بل کتاب دے. دا هم آسمانی کتاب حصہ دا. سلاطین اول باب نمبر 8 آیت 33-34. بل کتاب دے دا آسمانی کتابونو حصہ دا. برمیہ وم باب دویم آیت. بل آسمانی کتاب دے دانیال چې دا د آسمانی کتابونو حصے دی جوړی کړی دی. اغه 6 نمبر باب کی 10 نمبر آیت. 9 نمبر باب کی 3 نمبر آیت. بل آیت تے نا بل کتاب دے انجیل متی جل باب نمبر 14 آیت نمبر 23. باب 26 آیت 36. باب 26 آیت 39. بل کتاب دے مرقس جل باب 1 جل 5 آیت 35. بل کتاب دے آسمانی لوقا باب 22 آیت 46. بل کتاب دے آسمانی اعمال 3:1 12:12 16:13 16:25 20:36. او بیا مولانا صاحب چې دا کومه سورت فاتحه په مانځه کې وای دقه د فاتحې په شکل د هغوی منځونو د پاره هم الله یو دعا را لېږلې وه. هغه هم دې سره ملته جلته الفاظ دي. د دې د پاره وګوره تورات باب خروج 34:6-7. بیا زبور 86 آیت 1:17. انجیل متی باب 6 آیت 9-13 پورې. دا د 50 منځونو ذکر تمام آسمانی کتابونو کې دی. او زمونږ مناظرین صاحبان چې هر ځای کې صرف اور صرف
د ځان شرمولو نه سیوا بل کار نه کوي. اوس ځانونو سره کوشش کوي چې نورم خلکو شرمی. او یاره جی دا غټ مناظرین دي، جامې هم شنې، واسکټ هم شنې، ګیرې هم شنې. کورس بد د خلکو تباهي ده، د خلکو پیسې دي تباه کول. او سړي ته دومره پته نه وي چې پنځه منځونه په معراج کې فرض دي او که دا د هغه د بابا آدم د زمانې نه فرض دي. نو دا مې صرف د دې دپاره وویل چې یو خو د عوام کم از کم خلک وپیژني، او بل کیدای شي چې دا کم عقل خلک پوه شي، په خپلې ناپوهۍ پوه شي، په خپل کم علمۍ پوه شي، په دې پوه شي چې زه قابل د دې یم چې زه مناظرې وکړم که زه په کار دی چې دوباره چانه سبق ووایم. او د دیارلسو سو کالو یوې مسلې کې اختلافات را روان وي، یو سړی دوه ګنټې او درې ګنټې مناظرې کې هغه ختم کړي، نو تا له به همدا پنځلس کتابونه معلوم وي چې درو ګنټو کې به ختمیږي. چې صرف آسماني کتاب باندې ستا امنا نه وي، او دا ټول کتابونه د مخلوق کتابونه لکه چې مونږ ګورو چې دا خلکې را وباسي، دا بیا په درو ګنټو کې نه کیږي. ته دا کتبخانې وګوره، دا مونږ سره چې ډکې دي او دا خلکو سره چې ډکې دی، ته کم از کم درې میاشتې په کار دي. او دې ته دا نه لګي چې ته درو ګنټو دپاره کیمرې ولګوې، صرف ځان مشهور. که تاسو سره رښتیا د دین تړپ وي، که تاسو سره رښتیا د مسلې تړپ وي، نو د کیمرو نه علاوه یو ملا سره درې میاشتې کښېنه چې تا ته پته ولګي چې دا علم وایي څه تا. کم کم تا ته د آسماني کتابونو پته نشته، ته پنځه منځونه په معراج کې فرض کوې. اوستا خپل خپله ابو داود کې لیکلي دي، اوستا چې کم دی په دې ټولو آسماني کتابونو کې لیکلي دي، هغې نه ته ناخبره یې. او کوې مناظرې عوامو ته مې درخواست دی چې خدای ته وګورې، د دې خلکو مونږ قسم په خدای که نه اراده لرو چې جوابونه وکړو. ما د ته وویل چې که د شهرت خلک تږي وي، اوس خو وروره سوشل میډیا ده، چرګې مشهوري کیږي. مونږ ته شهرت الله په هغه وخت کې راکړی دی چې سوشل میډیا نوم هم نه و، او په اخبارونو کې به په لکونو روپۍ باندې یوه سرخی راتله، چا خپل بیانونه نشو نشر کولی. مونږ ته الله تعالی په هغو وختونو کې شهرت هم راکړی دی، عزت هم راکړی دی. مونږ ته د شهرت هیڅ ضرورت نشته. په درو درو ګنټو مناظرو مه ځانونه غولوئ، ما خلک غولوئ نه. د دیارلسو سو کالو ریکارډ په درو ګنټو کې معلومیږي. دا صرف د وهلو قابل دي چې خلک ولا څپېړې ورکړي چې پنځه منځونه دی راوستل راوستل، او صرف په معراج کې دی راوستل. د پروردګار جاهلانو، دومره خو تاسو ته پته نشته چې لا تبدیل لکلمات الله، دا الله حکمونه بدلیږي نه. دا څنګه بدل شو چې مخکې درې و بیا څلور شو نه پنځه شو؟ انا لله و انا الیه راجعون. اذا کان الغراب دلیل قوم سیهدیهم سبیل الهالکین. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.